دا ځینې خلک وایي چې پاکستان کا مطلب کیا لا اله الا الله هیڅ لا اله نسته دا د انګریزانو دپاره یو فارم هاوس دی د دوی دا عیاشۍ اډې دي منظور خان مخکې مو ویلي دي چې موږ دا روان نسل به د دې کام په خاطر د دې ظالمانو په خلاف خپله قرباني ورکوو د سر پس له هغه به را روان نسل دغه بچیان چې ناست دي دې ته به بیا هغه کې لوی افغانستان بولې کې آزاد پښتونستان بولې کې خودمختار ریاست بولې پس له هغه به بیا ورکوو موږ په فخر سره وایو چې د کامه سره م کومه وعده کړې وه هره وعده موږ پوره کړه موږ وایو چې دا جرګه دا احمدشاه بابا د ټیمه نیولې بیا که دلته سوې ده که هلته سوې ده تر هرې جرګې هم غټه جرګه وه هم تاریخي جرګه وه په تعداد په لحاظ نه وایو چې په دې کې لکونه انسانانو د نمایندګۍ په حساب وایو چې په دې جرګه کې د پښتانه کام کې چې کمې قبیلې کمې ضلعې خدای پیدا کړي دي د هرې قبیلې د هرې ضلعې په سلګونو انسانان نمایندګي درلود یا کاله کېږي چې دا بدبخته ملک پر وجود کې راغلی دی دا ولې ورځې سې نیولې بیا تر ننه ورځې پورې چې پرون مولوي خانزیب شهید کوي ستا وقام ته په دې ملک کې پر دې خاوره مظلومو قومو ته په زراو جنازې ورکړي دي جرګه وسوله منظمه جرګه وسوله 15 شهیدان 14 زخمیان په کروڑونو روپۍ نقصانونه 2800 ته قریب ځوانان گرفتاره په سلګونو انسانان ملګري په شیډولپور کې او اخري دا قرباني هم ورکړه چې د پی ټي ایم هم ورته قربان کړي چې پی ټي ایم کالعدم پابندي پر ولګېده په مومند کې ستا په کور بیا د بیمه په وردۍ د حیات ماشوم په کور ننوځي د ملالې مومندې په کور د په وردۍ کې خلک ننوځي او عجبه خبره ده ته بیا هم وایه برداشت هغه رنګ سوي بازارونه هغه رنګ سوي کورونه چې تر څو موږ دا حساب نه یې اخیستی موږ به خپل سر مال ځان هر څه وقف کوو او موږ په اراده دا کار روان کړی دی دا زه په ایمان درته وایم خپل ځان ورسره خپل ذمهواره ملګري او زما ایمان دی چې سره خولې یې په سر یعنې د پی ټي ایم هر کارکن دغه ایمان دی دا یې جذبه ده او منظور خان مخکې م ویلي دي چې موږ دا روان نسل به د دې کام په خاطر د دې ظالمانو په خلاف خپله قرباني ورکوو د سر پس له هغه به را روان نسل دغه بچیان چې ناست دي دې ته به بیا هغه کې لوی افغانستان بولې کې آزاد پښتونستان بولې کې خودمختار ریاست بولې پس له هغه به بیا ورکوو ولې خلک وایي دلته ملک صاحب په خشم و خلک وایي پی ټي ایم څه سو پی ټي ایم ځوانان په وزني پی ټي ایم جذباتي خبرې کوي تاسو لږ ساړه خورئ موږ حیران یو دې خبرې ته چې اویا کاله کېږي او د خدای ظالمه ستا عزتونه محفوظ نه سو پاته ستا ماشومان محفوظ نه سو پاته ستا د شعبې د هرې شعبې سره چې تعلق لري که تبلیغي دی که د ملا دی که د سیاسي کارکن دی راځه راځه هغه د ارمي ای پي ایس سکول کې 1.5 ماشومان په پټه کې 100 وکیلان 80,000 ځوانان د اپریشن په نامه هره ورځ ټارګټ کلینګ هغه د فخر افغان باچا خان د جیلو نیولې بیا د خان شهید سیاست شهادت بیا راځه راځه ګیلمن شهید عثمان خان کاکړ ارمان لوڼي د خړ کمر شهیدان بیا راځه د پرون مولوي خانزیبه پورې بیا په مومند کې ستا په کور بیا د بیمه په وردۍ د حیات ماشوم په کور ننوځي د ملالې مومندې په کور د په وردۍ کې خلک ننوځي او عجبه خبره ده ته بیا هم وایه برداشت او دلته د برداشت خپله ماده دې دا ده چې زه خپله موږ یا دا ځوانان پر تا سم په اخلاق کې دننه یو سیاسي تنقید وکړو ته ورور اسمان ته وخیزې او دلته عزتونه خرابېږي ملک اور اخیستی دی وطن برباد دی ستا چې څوک د حق د مظلوم خبره کوي چې څوک د ظالم په خلاف خبره کوي هغه یا دروزني یا د علي وزیر یا د صمد حاجي یا د ملک نصیر غوندي بیا په جیلو کې په 50 سنټیګریډ په ګرمۍ کې کښېنولي دي او تلاوه برداشت نو عزیزان د دې ټول ناروا ظلم په خلاف پی ټي ایم را ولاړ سو تیر کال په خیبر کې پر 11 اکتوبر جرګه وکړه وایي خلک موږ ته پیغور راکوي
موږ په فخر سره وایو چې د کام سره کومه وعده کړې وه هره وعده موږ پوره کړه. موږ وایو چې دا جرګه د احمدشاه بابا د ټیمه نیولې بیا که دلته سوې ده که هلته سوې ده تر هرې جرګې هم غټه جرګه وه هم تاریخي جرګه وه. په تعداد په لحاظ نه وایو چې په دې کې لکونه انسانانو د نمایندګۍ په حساب وایو چې په دې جرګه کې د پښتانه کام کې چې کمې قبیلې کمې ضلعې خدای پیدا کړي دي د هرې قبیلې د هرې ضلعې په سلګونو انسانان نمایندګي درلوده. بیا پی ټي ایم د کامه سره 3 وعدې کړې وې چې دا جرګه به کوو. خلک دا پروپاګاندا کوي چې پښتانه نه په اتفاق کیږي. څوک وایي د چنګوښو تول دی، څوک څه وایي، څوک پر بچا خان بابا دروغ تړي وایي بچا خان بابا ویلو پښتنو پر یوه خبره اتفاق کړی دی چې اتفاق به نه کوو. سراسر دروغ دي. په تاریخ کې دا اولې ورځې نه نیولې بیا تر نننۍ ورځې پورې پښتانه کام همیش اتفاق هم کړی دی او مشرانو هم پسې سوي او بیا چې د خپلو مشرانو مخ راګرځولی دی نو ایسته بیا پکې لیدلی چې مخ یې ځینې راګرځولی. کنې د باچا خان خدایي خدمتګاران پر 12 اګست په بابړه کې په 1948 کې 6.5 کسان قرباني ورکوي نه پر شا کېږي. د هغه رقم وار په وار راځه تر پرون مولوي خانزیبه پورې چې قربانیانې ورکوي پښتون نه دی پر شا سوی. نو پی ټي ایم اوله د کام سره دا وعده کړې وه چې کام اتفاق کوي دا به په موږ په عمل در ثابتوو. دا یې پر 11 اکتوبر ثابته کړه. باوجود د دې چې د ریاست پالل سوو خلکو هر حربه استعمال کړه دا د جرګې د ناکامولو او بیا یې پروپاګاندا درواغ شروع کړو چې دوی خو موږ پښتونستان جوړو. چا ویل لالا چې پښتونستان جوړو؟ موږ د کام سره وعده کړې وه چې کام به په جرګه کې کښېنوو او ټول خلک به راځي. دویم انتظامات به موږ کوو، موږ میزبانان یو. دریم چې دا څه موږ په تقریرونو کې بیانوو چې دومره شهیدان سوي دي دومره کورونه ړنګ دي ډیټا یې نسته. ټوټل ثبوت به هم ریاست ته هم خپل کام ته د ثبوت په بنیاد ایږدو. دا کار پی ټي ایم وکړي او آخري خبره یې دا کوله چې کام هر پرېکړه وکړه په جرګه کې پی ټي ایم ځوانان ته سخته مورچه سخت کار دي موږ ته په لاس راکړي. جرګه وسوله، منظمه جرګه وسوله، 15 شهیدان، 14 زخمیان، په کروڑونو روپۍ نقصانونه، 2800 ته قریب ځوانان گرفتاره، په سلګونو انسانان ملګري په شیډول پور کې او اخري دا قرباني هم ورکړه چې د پی ټي ایم یې ورته قربان کړي چې پی ټي ایم کال ادم پابندي پر ولګېدل. دا ګردې قرباني یې ورکړې جرګه یې وکړه او کامیابه ده. څوک دې دا نه وایي چې ناکامه ده چې څوک شاته تللي دي چې څوک تر قرآن تر پښتو تر دې پښیمانه سوي دي شاته تللي دي د هغو په نظر به ناکامه وي. پی ټي ایم دا وعده د کامه سره کړې ده چې زه غیر پارلماني مزاحمتي تحریک یم. زه به د کام د دې دښمنانو چې د کام د دې کونډې چې دا زموږ مندې خوندې را کونډې کړي دي زموږ بچیان یې را یتیمان کړي دي لکه پرون چې د مولوي خانزیب بچي ژړل چې بابا چې بابل یو کال مخکې زما د ګیلمن بچیانو ژړل مور یې ژړل چې زما بچی زما بابا د دې اوښکو حساب پی ټي ایم غواړي. د جرګې دا 22 نکتې موږ وایو. ملک صاحب اشاره ورته وکړه ملک عنایت کاسي چې دا کار یوازې د پی ټي ایم د وس کار نه دی. موږ ځکه دا جرګه اعلان که پر کام غږ وکړي. اوس که څوک شرمیږي یا بیریږي یا خرڅیږي د هغو سره زموږ کار نشته. پی ټي ایم به د جرګې دا 22 نکاته داسې وسرته رسوي لکه جرګه چې در ښکاره کړه لکه جرګه چې درته وکړه. او دا یوه خبره بخښنه غواړو چا ته پیغور نه کوو. ملک صاحب لږ په خښم ورته وویل موږ دا نه وایو. په تاریخ کې راواخه منظور ته خان ته دې څوک پیغور نه ورکوي چې چیرې پټ یې. که څوک د ګدام پیغور راکوي لرو یې ګدام بېوسه خلک یو نه لرو ستۍ غوندې محلونه نه لرو چې په محلو کې ځان پټ کړو. خو یوه خبره درته کوو پټېده دا خپله پالیسي نبي صلی الله علیه و آله وسلم چې د الله آخري پیغمبر و په غیر سور کې پناه نه واخیستې. دا د الله یو حکمت و ولې الله دی نسو بچاولی چې نبي صلی الله علیه وسلم په غیر سور کې پناه اخیستې وه. او بیا په دې ملک کې که څه سیاسي مشران دي که زموږ پښتانه مشران دي هر څوک هم مفروره سوي دي هم انډرګراونډ سوي دي. موږ پیغور نه ورته وایو. موږ وایو بلکل هغه وخت دغه وخت و. اوس وایه
ما مخکې ویلي وای زبیر شاه آغا د اکا زوی حضرت حافظ اسیم منیر شاه رحمت الله علیه آیا خوا دی بله د ملکۍ لنګوټه هم وتړله فیلډ مارشل هم سو ولې کې سختیانې خو موږ دا وایو خلک چې څوک موږ ته پیغور راکوي چې پی ټي ایم په جذبات کمزوری کوي پی ټي ایم څخه خلک مایوسه سو موږ ورته وایو بیا د بیماف زما زوی یوه هفته قاري ازادي راکړه موږ بیا در ښکاره کړو چې پی ټي ایم څو قدر کمزوری شوی خو یوه خبره کوو مایوسي زموږ ځینې ملګري جذباتي مایوسي نشته بالکل نشته موږ په پی ټي ایم باندې موږ چې سره خولۍ په سر کړې ده موږ د کامه سره دا وعده کړې وه چې موږ به د دې کونډو د دې یتیمانو د دې ماشومانو د دې ژړاګانو حساب غواړو او دا به غواړو پی ټي ایم لګیا دی لا عمل جوړوي ناست نه دی بیله خبره ده چې په جرګه کې ځینې خلک شاته سو پر موږ پابندي لګېدلې ده انشاءالله ډېر کار سوی دی لږ کار پاته دی انشاءالله داسې غږ داسې ټک به کوي چې انشاءالله هم به دوست آریاني هم به دشمن آریاني پی ټي ایم څه د ضلع د یو صوبې تحریک نه دی پی ټي ایم د مظلومو انسانانو بالخصوص د پښتانه قام د پښتون افغان ملت انټرنیشنل تحریک دی ودې ګوري نن خلک چې موږ ته پیغورونه راکوي ته په ضلعو کې پروګرامونه نشې کولی موږ په یورپ په امریکا په ټوټل خارج ملکو کې نن د ګیلمن فلم جوړیږي نو عزیزانو وخت هم ناوخته دی مجلسونه به بیا کوو خپل تنظیم خپل تحریک به منظمه ساتو ملک صاحب درته بیان کو چې یو لالچ نشته هیڅ مفاد نشته په پی ټي ایم کې یو مفاد دی چې د پښتانه قام له ژوند غواړو د سر مال د عزت تحفظ یې غواړو دا که څوک وایي تی جذبات کوي لیوني یاست موږ لیوني سئ موږ جذباتیان سئ موږ د خدای پاکه سره او د خپل رهبر ګران منظور خان او د خپل قام سره وعده کړې ده چې انشاءالله په موږ کې سایي په موږ کې لږ وس یو لږ قوت یي موږ به د دې ظالمانو خلاف دغه ګریوان ته به ملا ساچولی کله سست کله ډیله انشاءالله پر شا به نسو د خپله خبرې سره د خپله تحریک سره نو تاسو به ډاډه اوسئ خپل تنظیم خپل منظمه تحریک یو په بل پسې سپکې خبرې یو خاص درته کوم په خپلو سیاسي مشرانو په خپلو پارټیانو پسې وروره سپکې پاسې کې د پی ټي ایم نه کار دی نه پی ټي ایم د دې دپاره جوړ شوی پی ټي ایم ولس ویني سیاسي پارټیان هم هغه دی ولس یې ویني پرېږدئ خپل کار ته هر څه چې کوي د پی ټي ایم سره څوک ملګري کوي زنده‌باد کې نه کوي وروره د پی ټي ایم خپل ولس لري ټول پښتون افغان ملت دا ټیم پر متحده دی خپل کار به په مخ اخو زموږ کار د دې زموږ د پښتانه افغان کې ګران افغانستان را برباد کړی دی کې دلته په وطن کې بربادي را جوړه کړې ده د دې په خلاف خپله مبارزه کوو زموږ کار دا دی پر مخ به زور کوو نور به ودی ته دعاوې کوو چې خدای دې را سم کړي الله دې را سره ملګري کړي بله لار نشته دا کام په اتفاق د دې غوبله د دې ظلم ځان خلاصولی شي بل رقم یې نشي خلاصولی نو زه په آخري کې یوه بیا و ګیلمن شهید او مولوي خانزیب شهید ته د عقیدت سره ګلونه وړاندې کوم د یوه خبره راڅه ویره شوه بخښنه غواړم ګیلمن شهید کوټې له راغلی و زم دلې وم موږ دلته 2-3 ورځې په کوټه کې سره تېرې کړې نو ده ویلی ول ځو درویش دراني ته درویش درانی ما نه پېژندی نو چې بیا ورغلو کور ته ګپه شپه وسوله درویش درانی ډېر عظیم غټ انسان د پی ټي ایم بالخصوص په حواله د ده کوم فکر و نو په دا مابین کې ګیلمن ولاړ شو اوداسه ته نو درویش درانی ما ته ویل ول زویه ته یې نه پېژنئ ګیلمن دا دومره غټه خزانه ده دومره غټ شخصیت دی چې دا ټیم په موجوده وخت کې په پښتانه افغان وطن کې نشته دا دومره غټ شخصیت دی نو موږ ورته مجلس وږدېږي دغه شخصیتو قرباني چې ورکوو پر مخ به هم ورکوو خامخا به ورکوو خو منزل مقصد مرام دا دی چې زموږ دغه را روان نسل د عزت او د جګې غاړې ژوند تېر کړي نو ډېره مننه کور مو ودان